صحیح شو. مینلی زمونږ چې کوم ټارګټ مارکیټس دي د کورس کې هغه اوورال چې کوم مونږه ډسکس کوو به هغه دي پاکستان، یو ای او سعودي عربیا. صحیح شو. زه به خپل کیمره کلوز کوم چې تاسو فل فوکس په سکرین باندې شي. زما سکرین به تاسو ته ښکاري. ها، پاکستان، یو ای، سعودي عربیا، دلته به مونږ چې کوم دی ډسکشن کوو چې څنګه به ای کامرس کې مونږه تھرو شاپیفای یو هغه مونږ جوړو. نو څنګه به مونږ سیلینګ کوو دي کې اوورال بیا مخکې مونږ پروډکټ هانټینګ به کوو د هر مارکیټ ځان ځان له چې څنګه به پاکستان کې تاسو پروډکټ هانټینګ کوئ، څنګه به تاسو یو ای کې کوئ، څنګه به تاسو سعودي عربیا کې کوئ. صحیح شو. دا درې مونږ سره مین مارکیټس دي. اوس دې درې مین مارکیټس کې موږ زه تاسو ته یو دا خبره وکم چې دې کې یوه خبره کامن ده. یوه خبره دې کې کومه کامن ده هغه دا ده چې دلته موډ آف پیمنٹ کیش آن ډیلیوري یا دې ته مونږ نارمل ورډز کې مونږ ورته سی او ډي هم وایو. صحیح شو. مطلب دا دی چې پارسل تاسو کله کسٹمر ته ډیلیور کوي نو په ډور سټیپ باندې به کسٹمر پارسل اغوستو ټایم کې تاسو ته پیمنٹ کوي. دې ته کیش آن ډیلیوري وایي. څنګه چې موږ پاکستان کې یا دې کنټریز کې موږ چې کوم دی پروډکټ آرډر کوو بیا په ډور سټیپ باندې رایډر ته موږ پیمنٹ کوو نو دې ته موږ سره چې کوم دی هغه کیش آن ډیلیوري وایي. انټرنیټ یوزرز خبره ته مینلی کوم. دې درېواړو مارکیټ کې څومره پوټینشل دی، څونه چې کوم دی زموږ ټارګټ آډینس دی. انټرنیټ یوزرز په پاکستان کې مور دین 100 ملین سمارټ فون یوزرز دي. صحیح شو. مطلب 10 کروڑ پلس خلک چې کوم دی سره سمارټ فونز دي نو خامخا دی به انټرنیټ هم کله نه کله یوز کوي. صحیح شو. نو دا ټول چې کوم دی هغه زمونږه ټارګټ آډینس دی. دا زموږ چې کوم دی هغه آډینس دی چې کوم مونږه په کوم باندې مونږ یو پروډکټ چې کوم دی هغه سیل کولی شو. دغه شان په یو ای کې که زه تاسو ته ویم نو آلموسټ 10 ملین چې کوم دی د یو ای که زه تاسو ته ویم یو سیکنډ ګیسټ موډ ته ولاړ شو. ها، د یو ای زه تاسو ته ویم نو د یو ای پاپولیشن چې کوم دی اوورال هغه دی تقریبا 9.3 ملین، مطلب 93 لاک یا اوورال بورډ مونږ چې کوم دی 9 ملین 90 لاک ورته وایو. صحیح شو. دغه شان د سعودي چې کوم دی د هغې پاپولیشن چې کوم دی هغه بیا زیات دی، هغه بیا دی تقریبا 36 ملین 35.95 مطلب 3 کروڑ 60 لاک. صحیح شو. اوس دا د هغه ځای آبادي ده. اوس دې کې چې کوم دی په دې خلکو کې اوس یو ای کې زه تاسو ته ویم نو د یو ای انټرنیټ یوزرز چې کوم دی هغه تقریبا 100% 2021 کې 2021 کې مطلب د هغه ځای 100% خلک چې څه آبادي ټول ستاسو ټارګټ چې کوم دی آډینس دی. صحیح شو. دغه شان په سعودي عرب کې سعودي عربیا کې 100% of the population چې کوم دی هغه څه دی هغه زموږ ټارګټ آډینس دی. صحیح شو. ځکه چې هغه ټول انټرنیټ یوز کوي. دا مطلب دا داسې موږ ورته ویلو چې دا دوه ډیولپ کنټریز دي. صحیح شو. نو دی چې کوم دی دا زموږ هغه کنټریز کې دا زموږ ټارګټ آډینس چې کوم دی هغه موږ سره دی. صحیح شو. نو دی کې به اوس فردر موږ چې کوم دی راځو په شاپیفای کې به موږ څنګه پروډکټ هانټینګ کوو په دې باندې به موږ اوس خبره کوو. نو د پروډکټ هانټینګ پهله په مطلب باندې ځان پوهی کوي چې پروډکټ هانټینګ ویلې کیږي څه ته. پروډکټ هانټینګ موږ سره مینلی چې کوم دی ویلې کیږي پروډکټ فایند کولو ته. فایندینګ ا پروډکټ، هغه پروډکټ چې ته کوم بیا مخکې هغه سیل کړی شي تا دپاره هغه سیل کول چې کوم دی فایده مند وي یا د هغې تا ته ښه ریزلټس راشي. صحیح شو. هغه پروډکټ فایند کولو ته موږ پروډکټ هانټینګ وایو. هانټینګ نارملی موږ شکار ته وایو یا یو سیز هانټ کول که نه شکار کولو ته ویلې کېږي. صحیح شو. خو دلته موږ پروډکټ هانټینګ مطلب یو ښه پروډکټ فایند کولو ته وایو. دې کې اوس موږ سره مختلف میتډز دي. چونکې تاسو ته ما مخکې هم خبره کړې وه چې په شاپیفای کې موږ پروډکټ سیل کوو د ټیک ټاک ایډ په تھرو، د فیسبوک ایډ په تھرو. صحیح شوه. دغه شان نو ډفرنٹ ایډز هغه خو مینلی موږ سره په دې درې کنټریز کې چې کوم ما تاسو ته ایکسپلین کړه پاکستان، سعودي عربیا، یو ای ای، په دې درې مارکیټس کې زیاتره خلک که تاسو وګورئ خپل ځان له او بیا داسې خپل ملګرو له نو که څوک دې درې کنټریز کې تاسو ته به اندازه لګي چې هغه دا دوه پلیټ فارم صرف یوز کوي زیاتره ټیک ټاک او فیسبوک نن سبا.
بیا دغه شان د دې فیسبوک او ټیک ټاک د لپاره د دې اډز چې کوم دي د دې لپاره د دې خپل لایبرریز وي. صحیح شو. نو مونږه هغه لایبرری کې څه وی، لکه څنګه چې تاسو د بوکس لایبرری ته لاړ شئ سکول کالج کې، نو الته تش بوکس وي. صحیح شو. دغه شان دی اډ لایبرریز کې تش اډز تاسو ته ښکاری، صرف اډز. مطلب لکه کته نورمال فیسبوک اپ ته یا ټیک ټاک ته لاړ طالب عام ویډیوګانې ښکاری، خو د دې ک لایبرری د تلاړ نو الته په تاسو ته د دې اډز ښکاری. اوس هغه اډ لایبرری کې موږ څه کوو، زه ګورو چې نور سونا سٹورز والے دي، شاپیفائی سٹورز والے دي، سیلرز دي، ای کامرس والا چې هغه اډز لګولو په کم پروډکټس باندې لګولې دي هغه مونږ ته ښودل کېږي. بیا دلته دي کې نور طریقې هم دي، خو په هغې باندې به بعد کې خبره کوو. فرسٹ آف آل مونږ راځو اډ لایبرریز طرف ته. نو مونږ سره پیل ټاک اډ لایبرری ته راځو. صحیح شو. نو ټیک ټاک اډ لایبرری به مونږ سرچ کو. صحیح شو. دې کې اوس وګورئ تاسو سره چې کوم ټاپ اډز والا راځي. صحیح شو. های پرفارمینګ آکشن اډز دا والا به تاسو اوپن کړئ. دې کې اوس دا چې کوم دي دا مونږ سره انټرفیس دی د ټیک ټاک د اډ لایبرری. ټیک شو. دې کې به اوس فرسٹ آف آل تاسو څه کوئ، تاسو به چې کوم دی دلته به ریجن سلیکټ کړئ. صحیح شو. دلته اوس تاسو سره به ټول اډز ښکاري. صحیح شو. دا تاسو خیال وکړئ دا ټول اډز دي. صحیح ده. خو دې کې ایرریلیونټ اډز هم دي، داسې اډز دي چې زموږ په کار نه راځي. صحیح شو. نو هغه به موږ څنګه لرې کوو، تاسو به فرسٹ آف آل دلته خو چې کوم دی ریجن، اوس فار ایگزامپل زه پاکستان کې پروډکټ هنټ کول غواړم، زه به پاکستان سلیکټ کړم. که تاسو فار ایگزامپل یو ای کې لګیا یې نو یو ای به سلیکټ کړئ. صحیح شو. دلته ریجن کې تاسو کوئ یو ای یونایټډ عرب امریټس. صحیح شو. دا سلیکټ کړه. ٹھیک شو. که ته سعودي کې لګیا یې سمپلی ته به سعودي سلیکټ کړئ. ٹھیک شو. سعودي عربیه دا به سلیکټ کړئ. صحیح شو. دې کې دونه څه راکټ ساينس نشته، باقي میتھډ اوورال سیم دی. صحیح شو. ها دې کې اوس ګوره فرسٹ آف آل زه پاکستان زه سلیکټ کوم. ٹھیک شو. ها اوس دې کې ګوره دلته به دا تاسو چې کوم دا سرچ د برانډ نیم او دا د دې چې کوم سرچ بار دی او کیورډ، دلته تاسو د یو پروډکټ نیم هم سرچ کولی شئ، د یو برانډ نیم هم سرچ کولی شئ. خو سمپلی دلته به تاسو ټرینډي سرچز داسې ټرمز به سرچ کوئ چې هغه هر کس چې کوم دی خپل اډ کې هغه انکلوډ کوي. صحیح شو. لایک فار ایگزامپل شاپ ناو، شاپ ناو دلته ډایرکټ دلته ما سره لیکلی او دلته شاپ ناو سرچ کا. صحیح شو. باقي هیڅ مه کوه ته. نو تاسو سره به وګوره دا اوس پروډکټس راغله، دا اوس یونیک پروډکټس دي. خیال وکړه دا دا اوس موږ سره دا یو پروډکټ دی. صحیح شو. دغه شان دا خو څه هیلز ټایپ دي. صحیح شو. دې طرف ته خو مونږ نه ځو. صحیح شو. دا څه کریم ټایپ دی آی تھنک سو. صحیح شو. دغه شان دا وګورئ دا هم یونیک پروډکټ دی. ٹھیک شو. دغه شان دا سمارټ واچ دی. صحیح شو. دا هیر ریموور کریم دی. دا ټول پروډکټ هنټینګ موږ مینلی کوو هم داسې. صحیح شو. دغه شان دا وګورئ دا څه سټریټنر ټایپ دی. ٹھیک شو. دغه شان دا وګورئ دا څه مایس یا ماوس کیچر دی. صحیح شو. دغه شان دا وګورئ دا آرډینري سیرم دی. دا نن سبا ډېر زیات خلک سیل کوي یو ای ای کې، په سعودي کې، په پاکستان کې. دا لایټ ډېر زیات سیل کیږي. پاکستان، یو ای، سعودي عرب. او یو ښکلې خبر دا ده یو ښکلې خبره بل دا ده چې دې درې واړو کنټریز کې چې کوم پروډکټس دي هغه هم اوورال چې کوم دی سیم تقریبا سیل کیږي، مطلب ټرینډي پروډکټس چې کوم وي. صحیح شو. تاسو سره دلته چې کوم دی که دا اډز تاسو ته مطلب نه ښکاري، تاسو به خپل ټیک ټاک چې کوم دی هغه دلته لاګ ان کوئ. صحیح شو. بیا به تاسو ته دا اډز ښکاري. دغه شان چې کوم دی موږ سره راځو اوس دغه شان دا پاکستان ما سلیکټ کو. اوس یونایټډ عرب امریټس ته موږ راځو. صحیح شو. یعنی یو ای ای.
اوس دې کې ګوره اوس دلته هم زه شاپ ناو سرچ کوم په یو ای کې ټیک شو نو اوس به تاسو که خیال وکړئ ما سره به ټاپ اډز هغه ښکاري چې کوم کې شاپ ناو چې کوم دی هغه شوی دا اوس وګوره دا اوس یو یونیک پروډکټ دی ښه زه به دا سکرین لږ وړوکی کړم تاسو ته کلیر ښکاري It arrived with a battery included. Put it in and close it. It has 3 different weight units. Now you can scale your ingredients up to 500. دا ویټ سکیلینګ دا هغه دی سپون دی صحیح شو نو دا یو یونیک پروډکټ دی دا اوس دا بیگ وګورئ دا ماشومانو دپاره ډېر زیات چې کوم دی ښه دی ډېر یونیک دی بالکل ډېر یونیک دی دا This change bag not only takes all of the baby's potential, but it also دا واچ دی जर्मनी की वॉच दोबारा आ चुकी है पीछे बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं इसका क्वांटिटी आ चुकी है किसी भाई को भी चाहिए अवेलेबल है ये देखिए फास्टिंग चेक करें इसकी फास्टिंग बहुत जबरदस्त है फुल आई हुई صحیح شو دا ټول اډز چې کوم دی دا تاسو کتی شي یو ای کې دام روان دی نو دا اوورال خبر دی کې اوس د دې انالیټکس هم تاسو کتی شي صحیح شو دی انالیټکس تاسو مطلب د دې اډ پرفارمنس یا د دې دغه شان دا وګورئ دا ټول چې کوم دی یونیک پروډکټس دي صحیح شو اوس لایک دا پروډکټ وګورئ ها اوس دا یو پروډکټ دی تريد تنهي الكرش نهائيا وفي البيت هذا الجهاز يضبط لك الامور بالكامل. طبعا في ايضا عندك شاشه الحساب راح اوضح لكم او احط لكم فيديو شرح طريقه عمل المنتج واستمتع. 5 4 3 2 1 دا اوس یو یونیک پروډکټ دی مطلب کافي تاسو سره هنډرډز اف پروډکټس چې کوم دی تاسو هغه کولی شئ صحیح شو دا ویکیوم کلینر دی پورټیبل هغه شان دا لایټ دی چارجنګ والا ها داسې مختلف تاسو مطلب دا یو یونیک پروډکټ دی This is a صحیح shoe شو brush that can store cleaning liquid. You can release the cleaning solution by gently pressing the brush head. The bristles صحیح شو are نو soft. دا ټول چې کوم دی دا موږ سره څه دي دا موږ سره یونیک پروډکټس دي دغه شان داسې کیورډز تاسو 50% آف دا یوز کولی شئ صحیح شو دا دې کې تاسو سره به مختلف اډز دلته ښودلی کېږي لایک دا اوس وګوره دا یو اډ دی صحیح شوه مطلب مختلف تاسو سره چې کوم دی اډز به تاسو ته راځي یونیک پروډکټس به تاسو ته چې کوم دی راځي صحیح شو دا دغه شان دا کپس دي صحیح شو ډېر دغه شان دا پروډکټ دی دا سم فوټ مساجر دی صحیح شو دا فور ایگزامپل دا وګورئ You're watching movies on your laptop or TV. Upgrade your room. دا څه پروجیکټر ټایپ دی دا ټول دا چې کوم دی دا یونیک پروډکټس دي اوس دا چې کوم دی دا Rubbing my face in circular motions, that's the key for this. I do this every couple of weeks depending on how fast my hair goes back in, but I find it makes my makeup look so much better. And if you tend to get hair like in between your eyebrows or on your upper lip, like this tool will be a lifesaver. It takes me literally 5 minutes, it's painless, and it doesn't cause you to break out like dermaplaning can. Super easy, super fast. I highly recommend if you're looking for something to take the peach fuzz off of your face. دا So I'm going to turn it on and just start rubbing my face in circular motions. That's the key for this. I do this every couple of weeks depending on how fast my hair goes back in, but I find it makes my makeup look so much better. And if you tend to get hair like in between your eyebrows or on your upper lip, like this tool will be a lifesaver. It takes me literally دا موس یو یونیک پروډکټ دی صحیح شو دغه شان چې کوم دی دا څه واټر بوټل دی خو دا دونه یونیک نه دی ښه دې کې
innovative دا design is اوس دا یو یونیک پروډکټ دی. نو داسې مختلف تاسو چې کوم دی پروډکټ هغه تاسو هنټ کولی شئ. اوس دغه شان فور ایگزامپل زه دلته سعودي عربیه دا سلیکټ کوم. اوس دلته زه فور ایگزامپل شاپ ناو یا داسې قسمه کیورډ په دې کې ولیکم. صحیح شو. نو ما سره د سعودي عربیه چې څونه هم ایډز دي سعودي عربیه کې هم دغه ایډز تقریبا چلی. صحیح شو. دلته دا لایټ دا کافي سیل کیږي. دا خو کافي وخت نه زه ټریک کوم. دا لایټ ډېر زیات سیل کیږي. دا یو لایټ سپیشلی ډېر زیات سیل کیږي. صحیح شو. دا موبایل فون کیسنګز شو دا ډېر زیات سیل کیږي. People stare at your private messages. Problem solved. With the viral privacy case, no one can see. I have never owned a wallet that catches so many people's attention. This has quick card access. دا a ton of vacuum storage, cleaner دی. دا ویکیوم کلینر نه سوري دا فلور کلینر دی. صحیح شو. فلور یا د برش هم وایي کلینینګ برش. دا یونیک پروډکټ دی. صحیح ده. نو دا ټول دلته چې کوم دینه دونه زیات پروډکټ تاسو سره چې کوم دی هغه فایند شو. دا اوس موسم اوس د دې رالو دا بلنډر شو ګرمیانو کې دا ډېر ښه سیل کیږي جیمز دپاره او داسې. ټیک شو. نو دغه شان د هیومیډیفایر وي آفیسز دپاره. فلیم ډیفیوزر دې ته ویلی کیږي. صحیح شو. نو دا مختلف قسمه پروډکټس دي. دا دونه ډېر ما تاسو ته د ټیک ټاک ایډ لایبرري نه چې کوم دی هغه فایند کړم. صحیح شو. نو دا مختلف طریقې دي د پروډکټ فایند کولو. دغه شان تاسو کی ورډز هم دې کې سرچ کولی شئ. مختلف ورډینګ سرچ کولی شئ. نه تاسو ته مختلف چې کوم دی هغه پروډکټس هغه فایند کیږي. په روان میتھډس کې به مونږ چې کوم دی فیسبوک ایډز په تھرو فیسبوک ایډ لایبرري ته هم ځو. هلته به پروډکټ هنټینګ کوو. دغه شان به مونږ دراز ته ځو. پاکستان کې هغې کې به هنټینګ کوو. یو ای او سعودي دپاره به مونږ نون او امیزون ته ځو. هلته به مونږ هنټینګ کوو او مخکې بیا فردر چې کوم دی هغه مونږ به کنټینیو کوو. आई होप सो दे ځای پورې به تاسو پوه شوي یئ اور چې کوم د هنټینګ میتھډز وي د هغې بیسک آیډیا به تاسو ته چې کوم دی هغه شوي وي. دونه ټف کار نه دی. بالکل سمپل دی. خو په یو پراپر ټیکنیک به تاسو کار کوئ اور فردر انشاءالله مخکې ټاپکس چې تاسو وګورئ نو ستاسو به مایند پې نور هم کلیر شي. تھینک یو.